دا رقم سپینځري ستا یو ځوان مړ دی کاش کی زما زوی مړ وای کاش کی دا ځوان مرګ سوی دی ځوان الک مړ دی کاش کی زما زوی مړ وای د خپل زوی سدونه بیزارې زوی بیا وای چې کاش کی دا پلانې سپینځري مړ دی کاش کی زما پلار مړ وای ورور وای کاش کی دا پلانې مړ دی زما ورور مړ وای نن خبره هغه چې ترا ورسېده په خو به بابا بیرې دی چې زما زوی په بدکاری کې اخته نسی نن نا نا غیر شادي شو دا اولاد راځي د خپل بابا په باره کې شکایت کوي چې ما بابا په دادا ګناه اخته دي غیر شادي شو دا بچي راځي د خپل مور په باره کې شکایت کوي صحیح شو دا راځي د تاسو سره کښېني که څه دا است منافقت خبرې لري کنه لري بیا زما خبره دغه ومني پیغمبر علی صلوات و سلام د قیامت ورځ خو ما ته نه در شو ولي چې پلانې تاریخ پلانې کال په پلانې ورځ یې شپه چې د هغه په قیامت راځي و ما او ته ډېرې علامې د قیامت چې دی هغه وښولې چې دا ټول علامې به ښکاره کیږي دا به راځي دا به موږ وینو دا به تیریږي بیا به قیامت چې دی هغه راځي پیغمبر علیه الصلوات والسلام فرمایي ګوره د مسلم حدیث دی د الله رسول فرمایي والذی نفسی بیده زما دې په هغه ذات سره قسم می چې د چا په کنټرول او قدرت کې په لاس کې زما ژوند دی ویلا تذهب الدنيا تر آسات د دنیا نه ختمیږي حتی یمر الرجل علی القبر چې یو سړی پر قبر تیریږي فیتمرغ علیه ویقول یا لیتنی کنت مکانها صاحب هذا القبر پر قبر تیریږي وای کاش دغه قبر والا زوی یا بل حدیث کې پیغمبر علی السلام فرمایي دی راشي پر دا قبر باندې پریوزي پر دا قبر باندې لاسونه کشیش دی دی وای کاش کې دغه مړی زوای یا موتا امام مالک یو حدیثه نقل کړی دی پیغمبر علی السلام فرمایي دی وای افسوس اے کاش کې د دې مړی پر ځای زوای کاش کې د دې قبر والا پر ځای زوای کاش کې زما ژوند ختم سوی وای زه دې تر رسیدلی وای دا د بزرګۍ د وجه نه دا د نیکۍ د وجه نه د الله رسول فرمایي وليس به الدين الا البلاء اي دا د دین او د بزرګۍ او د تقوا د وجه نه دا به د ډیره پریشانی د ډیره بی دیني د ډیره مصیبتو د ډیره تکلیفو سبب دا خبره چې دا کوي وستان دا زول کو په خدای قسم ته به ودا خبره پرون ما شام پیغمبر علی السلام کړی دا نن موږ و هغه ځای ته راورې سدو ک نر دی ک شځه ده ک لوی دی ک چنی دی ک خپل دی ک پردی دی ک دوست دی ک دشمن دی هر یو و دی خبره ته دی چې کاش کی دا قبر زما وای کاش کی زه مړ وای کاش کی ما دا پلانې مصیبت په خپل سترګو لیدلې نه وای وستان دا زول کو دا خبره زر پی صدا وشکارا نسولا زر پی صدا اللہ رب العزت و مشتر اشکارا نکرز ما استا پا جون کی کل کل یو داسی مور راجی کل کل یو داسی کنج راسی مور ویارا کش کی مر وای ندا خبر کش کی دا پلانای قبر زما وای کش کی پا دا پلانی قبر کی زبروت وای کش کی دا پلانی پر زی باندی زمر سوا وای دا ولی دا الله رسول فرمای مصیبتنا غمنا تکلیفنا مشقتنا او دا غس بی دینی به دومره ډیر سی چې سړی به تر ژوند خپل مرګ دی هغه خوشی اته روز کې سړی راغلی یو څو محترم سړی وو ولمونی صاحب په عربور په لرم داسې نه چې په کورولو لرم یا به په لکو لرم په عربور په لرم خو نن ماشام می ټول بندوبست دی هغه کړی دی کاغذی کاروایی را واخلا پورون را واخلا قرضی را واخلا نن مخصوصا به زه خودکشی کوم ولی که زه پریشانه ایم ولی پریشانه ایم نو د دنیا خبری دی ما خوشاته کیجی نو ما ول سبحان الله په قبر کې ستا بابا ستا په انتظار دی تا ته به ورشم اور کړی دومره ظلم سړی کوي پیغمبر علی السلام فرمایي چې خودکشی وکا تر قیامت ته په قبر کې الله رب العزت پر تا باندې هغه رقم د مرګ واری تیری دا اوس خبره ده طب الحمد لله خبر رسره ومنلا دا وځ ګوره مصیبتونه ډیر سو دومره مصیبتونه سو هر قدم د آفت د پتنې د مصیبت او د لوی لوی مشکلاتو سره مخامخ دی هر قدم رواقلا اوس په خپل علاقه کې د هر سړی شاوخوا وګوره کم سړی پر دې خبره جوړ نه دی چې کاش کې دا پلانې قبر زما نه وای کم سړی پر دې جوړ نه دی چې وای کاش کې دا پلانې مړې زنه نه وای دا وځ کې دا اوس انځم ته مخ سړی رالی ولمولی صاحب زما د بچی مسله ده زما بچی ویل زما کښنی بچی ولو
ما داس شیدې ور کې بیا پټ کې بیا په ځنګو کې شی مې پروا چې ولاړ وو اتم چې وو اتلم دغه خوا چراله ما په کمره کې څه د یخ شپې دی اوس په یخ شروع کیږي څه ګیس دې مسوې واچنې بچې مرسوې اوس اندازه ولګا څومره لوی مصیبت دی څومره لوی پریشانی ده څومره لوی غم دی دغه د اوس کې د دوی درې څلور ځکه مخ کې هغه وزنانه دوه بچان الله رب العزت ورک دواړه بچان چې دغه په شیشو کې پراته دي ډاکټرانو په کسابو کې پراته دي ډاکټرانو په حسابو کې پراته دي ډاکټرانو خپل پسانو خبرې مبرې چې دغه ورته شي دي منم یو ډاکټر به د خدای د پاره چې هغه به د الله په خاطر خدمت هم کوي خپل تنخوا به ځان ته حلالي نن نیوې پیسه دا خبره روانه ده چې نن زما او ستا په دې ښار کې هر بچی چې پیدا کیږي هغه په اپریشن پیدا کیږي هیڅوک نشته چې دا ډاکټران ته وایي چې ا ډاکټر په سرکاری اسپتال کې اپریشنان چې دی هغه په سلو کې پنځه دي پنځه پیسه ده د اپریشن ضرورت دی بیا اپریشن وکړي بچی پیدا شي په پرایویټ اسپتالو کې په سلو کې پنځه نیمه وته اپریشن ورکوي ولې ورکوي ډاکټر تا وارخطا کی چې وروره دا بلډ پریشر ډیر پورته دی د دې د شوګر مسله ده د دې مطلب د فشار مسله ده دا خامخا ګوره اوس به د خطر کوي که دا ښځه مړه سوله کدا شنه بچی مړ سو بس موږ اپریشن ورکو بچی بم بچاو سی مور بم بچا څنګه دی خوښه دا هغه دی براو ګور جوړ ور الله په منډه منډه یا غوت کې درلو دا هغه خرڅ کړل یا ولاړ د چاسي قرض واخص یا اپریشن ورکه جوړ روغ زنانه یا هغه په نیمایي ور ودرې بیا دون اپریشن ورکه چې هغه اپریشن پای نه لري بیا شزه تبا کی ستړې کی در په درې کی الایدا منصوبه ده الایدا مافیا چې کوم بلل کیږي دا شاده خو به بسې دي چې بس هر سړی رالی په هغه بخامه خا اپریشن کوي په خواز مستې مندي ولې اپریشن چا پیژندې هسپتال چا پیژندې د غسې د زنانې دا دومره لوی مشکل چا پیژندې نن چې جدید زمانہ سوا جدید ماشینان رالو جدید ډاکټران رالو ډېر پر لوی پیمانه باندې ډاکټرانو تعلیم وکړي ما ته یو دې تر ورسو اچ تعلیم نه درلودو ساده ولو مطلب د سارا خلګولو هیڅ دنیا نه ولیدلې جوړ روغ بچان پیدا کېدل نن تر واخله چې هر څو مشینری اسمان ته ورسېدله زما او ستا بچي به بیا هم دې څه چمپ کوي په اپریشن باندې پیدا کوي دا ډېر لوی منصوبه ده پرایویټ هسپتال وایي ارز دونه کرایه ور کوم زه دونه ډاکټرانو زه خدا نسم کوی چې ته بچی راولې په 2000 به خلاصېږي په 1,00,000 دې خلاصو اوس دغه څه چم ما درته وویلې ا دې دوه بچان پیدا شو دواړه په شیشه کې دي بیا ورسه هسپتال را ورسه د شیشې د 24 ګنټې د 24 ګنټو څو پیسې درڅ غواړي دا یې د شیدو دی دا یې د پلانې دی دا یې د پلانې دی دا یې د پلانې دی صحیح شو او مور مړه شوله دا اوس کې ماشام را له مور ډېره پریشان مال وایي ول دا چې پلانې دا چې داسې خبره و دا چې اپریشن یې وروکې دوه بچان سلو او داسې مطلب هغه مور یې مړه شوله ور اپریشن وسو د اپریشن نه بعد مړه شوله ولګوا اندازه ولګوا دا خاوین به وز دا نه وای چې کشکی زمړ وای دا خاوین به دا نه وای چې کشکی یار دا ورځ ما نه ویلې دلې څومره لوی مشکلات دی ګلدان دی وی دی وی زنان کې ساده تا وک چې نه بچې پټ کې ورور چې دی ورکه ولاړ یا به ځای جارو کوي یا به سالن په خېچرال چې نه د گیسته وځي مړ دا اوس کې وزیت للی وم ځوان الله کو پلاړ راته مولوی صاحب پرون جمعه د پاره تیاری کوله غسل خانی ته تللی او گیش نیول بیا په صفارې دروازه مروازه خلاصه ک الله را پرې شو اوس دا غره کم دبل زنان را واخله د الله رسول فرمایي په خدای دې می قسم تر هغه سات دنیا نه ختمیږي چې تر څو دا خبر راغلی نه یي چې سړی پر قبر تیریږي او دا ویلی نه چې کاش کې دا قبر زما وای کاش کې دا مړی زوای کاش کې دغه دنیا زما ختم شوی وای نن به بیغه په قبر کې پروت وای یعنی دا پریشانی او مصیبتونه تکلیفونه دا نن ورځ ما او تا په خپل ژوند کې وینم وستنه ګوري چې په داو زمانه کې څومره پریشانی دي په خو خو کستا سو فکرې دا خبره و چې اوس منځري پلار برالي د زوی شکایت به وکي د لور شکایت به وکي نن په ژر زامن راځي د خپل بابا شکایت کوي زما بابا په پلانې په پلانې او پلانې ګنا اخته دی زما بابا د پلانې په پلانې او د پلانې ګنا سره مخامخ دی د وجل اجازه شته نه سره کوم سره و د وهول اجازه ستا وو یا دا په وو زمانه کې مشران په باره کې کشران راځي هغه دا خبره چې دا کوي کبه یو سړی وای دا منافقان خو ډیر ستا ا مسجد کار شروع دی انو پلان یې چې صاحب د نور په ور کې انو پلان یې چې صدقه چې صاحب ته وای تی ورسې پښتنه جنو کوټه د مولوی صاحب د څور په ور کړی دی
سخته زلیله یا سخته دسپی جوان در باین تیریج این شلا ما در تویل بغیر دوور میسوزم بغیر دوور کوی چی چی مزلو واری اگر کوی زبا داغ لوی رب پا دربار که خبال زان پاک ساتم دا اللہ پا عظمت و پا لوی پا احسان باینی کنی دای سنی چیزا پا رشتای ما نو ووز اولاد راجی دا خبال بابا پریشانی بیانی زما پا بابا کی دا خبر دا پا خواب بابا بیری دی چیز ما زوی پا بدکاری کی اختا نسی نن نا نا غیر شادی شدہ اولاد راجی دا خبال بابا پا بارا کی شکایت کی چیز ما بابا پا دا گناہ اختا دی غیر شادی شدہ بچے راجی دا خبال مور پا بارا کی شکایت کی صحیح سو دارا سی دلتز ماس رکشے نی کچھ دا اس دا منافقت خبر لری کیا نلری بیاز ما خبر دا غیو منی ورسو گورو چون دیر دا چایو زوی دی آغا ورکی سیس دا چایو بچی دا آغا دا عزت مسئلہ ما بین در آغلی سمر تلپنان در آوان چامولی صاحب دا خدای روی در تنسم قرآن کور تا درولم قرآن مسجد تا درولم پا پلانی بیزتی اقنسو هم پلانی می نپریش دی دوم را بیزتی را سرکی داس مطلب لیک میلنگ را سرکی پلانی چه چم وکم و نه ملکیم، نه خانیم، نه سرداریم، نه ده مالی مشریم، نه یو پوجیم، نه یو ججیم، نه یو قاضیم بس خوارم لایم زیست چه موکم چه تا تایی و بچی تلپون را کهی چه پلانهی سرهی زما ما ملا ما بلک ملکهی زما ده جوند سه غلط مقصد غلط لاره چه ده آقا اخری زیست چه موکم ما تا ده وجول اجازه استه کنست تر تو آیان نستا کنی ها غصره دا پلانی زوی دی پا پلانی علاقه کی وسیجه دا سی زمان یو تصویر پیدا کرده دی دا سی زمان یو پلانی شی پیدا کرده دی ویزه دا سی ستا ورور لدرزم ستا خاویل لدرزم ستا قریبان قبروم کنی دا سی بوی خبر راست دا پا دیر شار که ها غ قرآن پاک پروتی بدا خبر دا سره پرار خبره باندی قرآن اقلی قسم اقلی دا پا دیر شار که در شایم اوست چی داره کم خوری یا لوری یا وروری یا زوی اغا با چوائی وی کچ که دا خبر زما وی نوائی هذا الله رسول فرمائي مسلم حديث دي تورل سوى قال مخي محمد رسول الله مبارك فرمائي لدي والذي نفس بيدي ويبا خداي دزما قسم دا الله رسول فرمائي سيسلو ويقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر كش كدا قبر ولا زيرا يو سرعي براي درتي ريج كاش كدا غمور يزوي شبه غم خبروتي مجنون وداسي تكلفوتا دا چا زوی ورک دی دا چا بابا ورک دی دا چا لور ورک دا اللہ اکبر آلتا وقتی وصلی را غلی اگر مولی سا بابا میں ورک سو چا پورت چی پورتی که حلہ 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 بیا آل آوال که دی که دی که دی بیا میں دیر روپی ورک دی شا بیا والدر وسم واللہ که بابا را غل دایت تقریبا پیزنده سنش پاڑا سن والا سن کرد والا گوا اندازه والا گوا ترنن اورج پینزل اسکال چې د مرګ وسی هغه زړه سی خبر ییر سی د دې ترنن اورج د خپل بابا نه دی ییر وای ګوند نن راسی ګوند نن راسی روپیه هم چینه وی وړه بابا یې هم ورک والا گوا اندازه والا گوا صحیح سنو دا خو نو د الله رسول فرمای هغه زمانه را روانه ده او قسم ده هغه زمانه ده او قسم ده الله رسول فرمایي زمانه براجي دنیا تراسه ته ختميږ نه هغه زمانه نن الله په ما تاول ده په دا کښې شار کې نورې خبرې خو پرېږده دنیا مشرق مغرب شمال جنوب پرېږده هر سړی و دې ته مخامخ دی چې کشکې ما خودکشي کړې وای که دا خودکشي نه وای حرامه والله په خدای دې مې قسم وي چې د ورځې به زرو زرو کسانو خپل ځانونه وژلي چونکې خودکشي حرامه ده نو خلک وایي یاره څه وکړه مجبوره یم نور وس نه لرم نو الله رسول فرمایي وای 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 لا تذهب الدنيا حتى يمر رجل على القبر دی به وایي پر قبر به تیریږي کاشکې دا مړی زه وای دا رقم سپین ږیرې شته یو ځوان مړی دی وایي کاشکې زما زوی مړ وای کاشکې دا ځواني مرګ څه وی دی ځوان هلک مړ دی کاشکې زما زوی مړ وای د خپله زوی څه دونه بېزاره وي زوی بیا وایي چې کاشکې دا پلانی سپین ږیری مړ دی کاشکې زما پلار مړ وای ورور وای کشکی دا پلانای مرد از ما ورور مرد وای نن خبره آغا جی تراوری شد دا نو ولی دا اللہ رسول پرمایی ولیس به الدین الا البلاؤ دا دا مشقتو تکلیفو بی دینی بی لاری دا اللہ و دا رسول خبری شا تا غرزولی دا با آغا خلقو تا دا خبر رو پیشیجی او مشکول بی دینیو زب پخبل حال که بی دینیم تا پخبل حال که بی دینیم اللہ دی هر مسلمان وساتی اللہ دی هر مسلمان وساتی اللہ دی پر ماو تا آغا ورز نرا ولی چی ماو تا دا یو چا دا زوی
قبر وینو کشکی مروی د ازما د زوی وای د چا د بابا قبر مروی کشکی ازما د بابا وای د چا د ورور مروی کشکی ازما د ورور الله دې هر مسلمان وساتي د هیڅ چا مبارک مش بد نه غواړو د هیڅ چا مبارک کم نه غواړو د هیڅ چا خراب بد نه غواړو کې و غواړم اگر رب به ما خراب کینو زبڅو وصلرم چې زبستا کور د خراب هوما نو د الله رسول فرمای والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر رجل على القبر فيتمرغ عليه ويقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر اي كشكي كشكي دغه مړی زوای دا نو یو مصیبت نه دی څوک پور وړی دی ابل سړی راغلی ول مولی سره پور وړی سړی رالی کور ته راته ویلی ول چې خام ما خار په لری یعنی لرم ول دستا لور برکه چا د پاره زپې ژوند کاری په یوه ځان د پاره موږشته یار د پاره موږشته خدای په بدله کې بداره کړه د دې پلان د پاره مرګ شته کله ژوند شو مرګ پر بیا دی کنه دی نو تان د ازو لګو د الله رسول فرمای د دې مور د پاره وس مرګ ډیر شته ایک ژوند شته او د دا رقم سپیانو د پاره بیا مرګ ډیر شته چې دویر په پر چا باندې بیا د لورو د مور د خور بلبل نسبت چې دی هغه کوي مش خلک نه دي څه غشتل یا ټینګان ورسوی کورواله دراو بس وکړ په نه لري کورواله راو بس چې ته پر بازار لرځي چې ته پر کاروبار کې شه د کاروبار څخه دې پر کو یو غم نه دی که یو غم وای موږ به تر قیامت ته جوړې لوي پر کم کم غم بجاړو دا به دې شار کې ورځ نه یو سړی نه هر دویم سړی دې پریشانی سره مخامخ دی هر دویم سړی و دې پریشانی ته مخامخ دی الله اکبر استغفر الله لازم وساتي الله دې من شرمنده کوي الله دې من رسوا کوي الله دې د بدمرغي وساتي الله دې هر مسلمان وساتي بس مجر ایت سم نو ویلې سم نو وایو نو مطلب اختیار چې دی اغل رو دا خبر ختم شو